سلامونه وړاندې کوم دوستانو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ او د صحت په جامو کې یاستئ. دوستانو، د جرمني په سټوټګارټ ښار کې یو موضوع ده چې ډېر خلک راغلي دي. دلته د افغانستان او د نورو هیوادونو بیرغونه دلته جوړ شوي دي. ولې یوه ډېره جالبه خبره دلته دا ده چې دلته په د اروپا په سطحه باندې د ټولې نړۍ بیرغونه اکثره رسمیږي، جوړیږي. ولې دلته د افغانستان بیرغ ولې خلک راکش کړي دي په خاطر د څه شي باندې چې د افغانستان بیرغ زیات جلب کړی دی؟ علت یې څه دی؟ لامل یې څه شي دی؟ په څه خاطر باندې ستونزه څه ده؟ هر څوک راځي د افغانستان بیرغ ته پیسې غورځوي او د پاکستان بیرغ ته هیڅ روپۍ څوک نه اچوي. زه نه پوهېږم چې څه ستونزه ده. آیا یو تروریزم هیواد دی؟ آیا یو دهشتګرد هیواد دی؟ آیا تروریزم هلته ایجاد کیږي؟ څه خبره؟ دلته سوالونه را پیدا کړي دي په نړیواله سطحه باندې، په د اروپا په سطحه باندې، د بهرنیو خلکو په سطحه باندې دلته سوالونه را پیدا شوي دي. او بیا د یو نطاق په حیث باندې د دې لوبې سره زه مخامخ شوی یم. دلته زه خلک هم ګورم او ډېر دوستان هم ګورم دلته چې دغه واقع هغوی هم حیرانه دي. آیا افغانستان د افغانستان په کې مړي زیات کیږي، شهیدان زیات کیږي، زموږ بېګناه ځوانان قرباني کیږي هره ورځ؟ او په پاکستان که چېرته د پاکستان یو سوپر طاقت هیواد وي، د ایټم خاوند هیواد وي، لامل یې څه دی؟ علت یې څه شی دی؟ ستونزه څه شی ده په دې ځای کې؟ نو په همدې خاطر باندې دغه راپور درته جوړ کړلو. خدای دې وکړي چې زموږ راپور ستاسو خوښ شوی وي او دغه تاسو او دا هم د افغانستان بیرغ دی او ورپسې هم دا د پاکستان بیرغ دی چې نه پوهېږم څه ستونزه ده. په هر حال باندې کوشش کوو چې د دې یو لامل راوباسو. علت یې څه دی؟ ستونزه څه ده؟ مننه کومه، ښه وخت ولرئ. خدای